نیازک یو دو غزل یو سو ټپيزې د تکامه دړنه ما خو لګ د زړنه یې راوکلې ما خو لګ د زړنه یې راوکلې او بیا دې راته ولیکو په زړه کلې تا بیگا کیسه د کلیسا وکړه تا بیگا کیسه د کلیسا وکړه ټول شپه مې زړنه تاوې د کلې زبا ورته موسکا مکابه مې ده زبا ورته موسکا مکابه مې ده او خیر کې د یار پنور خاطه کلې څنګه تری خالی لاسونه ووتې څنګه تری خالی لاسونه ووتې او تا خو به د ځانه سره وړه کلې هغه لیونی الله سم کړی دي هغه لیونی الله سم کړی دي او یار پسې چې خپه په خپه کاته کلې ځمکه اسمان کاڼو بوټو وجړل ځمکه اسمان کاڼو بوټو وجړل ما مختار چې کله پرې خوده کلې ټولی ګلې به در لسر کم زه چې راټول د زړه پر خر کم اله به تا په خال خبر کم نه به بله دله در کم رومال مې ماخ لزه پې اوښ کې وچوم ټول ارمانونه په مرګ مړه شو ما چې سوې هغه ونه شو جدا چې ګرانې زه او ته شو هغې وې بیا به یو ځای نه شو پرېږده چې نن د غېږ کې سمه وجاړم اوس په سندرو کې مې ستایا نخې مې هم هر چاته خایا ما د جانان کې لویه خدایا په ما مین جانان ته وایا په دیدن موړ شوې که مخ بیا در واړوم خان یا ځکه څو شعرونه ورته وامه بیا ته غزل وامه چې زړه مې راوسپړې قصې دي پکې زړه مې راوسپړې قصې دي پکې او زما د هر ارمان ګیلې دي پکې په لوږه تنده پکې نه پوهېږو خو جانان کلی دی مزی دي پکې اختر به هم د خیره دلته کوو اختر به هم د خیره دلته کوو نیولي مونږ اشنا روجې دي پکې مختار حیران په چل نه پوهېږي اوسني ښکلي دي نخري دي پکې ستانه چې راغلی یم مړه نو سم مړی یم ستانه چې راغلی یم مړه نو سم مړی یم نن مینه داسې اور ته دې نیولی یم نن مینه داسې اور ته دې نیولی یم ته راته هر څه وایه زه به درته غلی یم ته به بیا راځې که نه ته به بیا راځې که نه دې سوچونو وړی یم اوس را پکې سا ګورې تا خو زه وجلی یم دا غلطي مې کړې ده سواد ته چې درغلی یم ادا یو سو ټپيزې دي نیازک خانه چې زه به په تا پسې خپوم ویښه به ټوله ټوله شپوم هسې په رنګ باندې دې مړوم زه لیونۍ یو مساده وم ما د موبایل نمبر تاله درکوو